سورة الشمس دا مكي سورة تي او بدي سورة كي غطة موضوع دا تزكية النفس خبل نفس با كول دا گناهوننا او دا بدو اخلاقنا او دا شرك او دا كفرنا او دا هر قسم فسادنا او دا زن با كيكي سنگا زن كي با توحيد راولي دا رسول سم طريقة براولي قرآن تبا واپشي حدیثون تبا واپشي دا علماء سر جكيني نستا دا نفس تزكية بوشي غالبا چې بده کې کوم آیتونه دي د مخ کې تیر شوی دي نو سری په ترجمه کو. بسم الله الرحمن الرحیم والشمس وضحاها قسم دې پنور باندې او پرنا داغې باندې دا وو د قسم د پر راځي دي چې موږ سړي آیتونه تیر شوی والشمس وضحاها قسم دې پنور باندې او د نور پرنا باندې والقمر إذا تلاها أو قسم پس پو مجماني کلچ ور پسي شي پن ور پسي کلچ والقمر إذا تلاها سپو مج ور پسي شي پچا پسي پن ور پسي نوچ نور لار شي سپو مج رج سپو مج لار شي نور رضي الله أكبر يو سالة دا تبوسو کی جي دا سنگ دا ترتیب دي سروان دا چا دي شي جو کرده الله بخبله وي ذلك تقدير العزيز العليم دا طول اندازه لوي دا يو دير زور ور ذات جوڑ کلي يو دير بو ذات جوڑ کلي كده مخلوقات بلس كده بس ساتله منگي وڑ کے کور نشو ساتله ارن گڑ وڑش دو بچی نشو ساتله يو خز نشو ساتله بودا پلار بودي مور دا غو نشو ساتله دا کور نظام منگ نشو جوڑ وله دی دنیا دا نظام با منگ سے تیار کرے ہوئے سمجھو کرے خود ذالک تقدیر العزیز العلیم یہ پوہ ذات تے یہ ضرور ذات تے پا عرش مانی چاہتے دی دنیا دا نظام چلی اسے کدیسے برابر روان دے وَالنَّهَارِ اِذَا جَلَّاهَا او قسم دے پا ورز بانی کلچے رخ کارکی انور لرا کل چې رخکارکی نور لرا نو دا نور رخکارکی گی پا ورز کی ذکر بی اللہ قسم خوری واللیلی دا یغشاها او قسم دے پشپ بانی کل چې پت کی نور لرا دا نور سو کی پتی شپے پت کی نا والسمائی وما بناها او قسم دے پاس مان بانی او پاغ اللہ بانی چی جوڑ کڑے دے پزانی قسم کو اللہ اکبر او دمرا عظیم ذات تک رسول جیتا پوچھنی چی کولے جیتا ولی با مخلوقات و قسم خورا ولی پزان خورے فوربکا اللہ اخبر پیغمبر توی فوربکا لنسألنہم اجمعین اے پیغمبر اس طرح رب میں دے قسمی جی دے طول خلکو نمی دے یہی خبری تا پوچھکو بخبر زانی قسم خور رب العالمین پا ہر قسم مخلوق بانی قسم خوری چاگی و عظیم مخلوقی او اللہ چی بی قسم خوری اگر لازم عظیم او صرف یو انسان دے یو پا دی دنیا کی چی دا غب جونی قسم خوری لے وغیر سوک دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لعمرک انہم لفی سکرتیم یعمون اے پیغمبر اس طرح پہ عمر میں دے قسمی دے لوت علیہ السلام قوم بالکل پہ نشک پروتو ہوئے دا غب جون قسمو خوا اسمرو چیت انسان دے چی اللہ والا پہ جون بانی قسمو خوڑو خدا دا اللہ نے نیشو چیتے دے دا انسان گورے دا اس ریال ساتے کدا انسان دیرو مچتے خو مخلوق دے نو خالق اشتی کدا انسان دیر اچھتے خوب بندہ دے نو رب اشتی نبی ابدا سمقہ مقلتے جدا انسان رو اچھتے رب تے رسیہ دے رب نے مالے والارض وما طحاها او قسم دے پزمکا و پاغالا چی خورا کری دا ونفس وما سواها او قسم دے پا نفس باندے و پاغالا چی دائی برابر کری دے نفس انسان ہر انسان کی دن نفس دیکھیں او بے برابر کڑے سنگے برابر کڑے پہ فطرت پیدا کڑے
نو حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې امام مسلم دا حدیث راوړی کل مولود یولد علی الفطره هر پیدا کیدونکو انسان په فطرت پیدا کی فابواه یهودانی او ینصرانی او یمجسان مور بلرتی یهودی جوړ کی یا نصرانی جوړ کی یا مجوسی جوړ کی خوده پیدا کیږي په څه باندې په توحید باندې او که تاسو خیال کړئ دا عوام چې دا عوام غالبون د دوی د عقیدې چې ده په فطرت باندې نو مولوی صاحب برای شي تقریر به وکړي ګډې وډې به وولي په تقریر کې نو دې اګر که احترامن دې مولا داسې نه شي ویل خو پوه شه ووي سم په ګډوډو سرو ښه نو ته درته پوه شي کوې ته پوهشه علم دې کړی دی ته چې په ګډوډو سرو نه هسې دې د فطرت هغه خبره کوي نو د انسان الله به فطرت پیدا کړی بیا څه وي فألهمها فجورها وتقواها بس خولی دت نافرمانی او د تقوا لاره د نافرمانی لاره او تم خولی تقوا لاره او تم خولی دا مسلم سره مخ کی تیر شو قد افلح من زکاها یقینا کامیاب دی هغه څوک چې پاکی کو نفس خپل وقد خاب من دساها او یقینا ناکام دی هغه څوک چې ډوبی کو یا ګډوډی کو نفس خپل په ګناونو کې نفس پاکول دا ډیر غټ عمل له انسان له پکې خپل نفس پاک خو موږ خو د نور د عیبونو نه د مشیوی نه بیا خپل نفس اله به پاک کو کنه موږ نور خلکو کې لري یې پلانې دا چلو پلانې دا چلو پلانې دې شو پلانې دې ځان ته نه ګوري دې څنګه دې د خپل نفس پاک کول غواړي د ګناونو نه د حسد نه د دوکو نه د حقد نه د تکبر نه د شرک نه د بدعت نه د هر څه نه ځان پاک وقد خاب من دساها الله وی چې یقینا تبا دی هغه څوک چې خپل نفس ګډوډ کو د ګناونو سره به باغی باندې مثال راوړی دی چې داس اکم چې ګډوډ کړو نو الله وی دا غو یو قصه به مختصر ووري خپل نفس د ګناونو سره ګډوډ کړو د سوکو کذبت ثمود بطغواها تکذیب کړو سمودیانو په سبب د سرکشی خپلې سمودیانو قصه شروع کړه چیر الله وی دا بگی یو مثال والی دا قوم دی چې خپل نفسونه ګډوډ کړی و د څه سره د ګناونو سره او خپل نفسونه پاکی نه وکړي او سمودیان واقعا دا موږ سره مخکې تیری شوي تفصیله موږ بیان کړي الحمدلله خاص کر سورة القمر هغه واوري رشتي دي مرګرو سره بای کې موږ ټول واقع بیان کړي دوی د کوم پیغمبر راغلو سمودیانو ته صالح علیه السلام او دوی له الله نه خبر کړي او خیاغه زمونه دې څه ګورځانی نو پاک کړی کنه نفسونه نو پاک کړی تزکیه پکې نه و نه ته ځکه ته پیغمبر وي دې ګټ نه الله خرو به شي الله ته بلار به خرو وست ته ګټ نه دین نه اچې رې وست دې ته ته جادوګری چې کوم سره خبره نه مني کنه نو دې نه مني چې کوم سره خبره نه مني نو دې بیا نه مني او بدی که الحمدلله زمون تجربه ده باز متعصب و مشر کینی کنه زوی تب یو دلیل خو از یو دلیل بو خا چې تو دلیل لوري دې بل خبرې ته وول یو به لیکن ته خو سوي چې یو دلیل لوري ما خو تو زبرت له شو خم پدی مسله به په بل کې شروع کی نو پوه شي چې کم سره چې ګوره حق نه مني کنه دې ته ډیر څه پیش کې خو دې نه مني اسی بزن سره کې الله یکذب ثمود بطغواها اذ بعث اشقاها کل چرا پاسی دو بدبخ دا غوینا دا بدبخ سوکو نمی چاہتا معلوم دی قدار ابن سالف اللہ وکانا فی المدینة تسعة رهط یفسدون فی الارض او پا مدینہ کی ناها کسانو پا دی خار کی مدینہ خار مطلب دی یعنی بدغ علاقه کی سمودیان چې کوم علاقه و نه کسانو چې پسادیانو او دا اتفاق هغوی کړی و ټولو چې دا اوښه به وژو او دا کار یې چا ته حواله کړو قدار ته چې ته به زمواري ستا شو ګزارونه به ته کې موږ به درته ناست یو هغه وی سیدنا الله وی اذ انبعث اشقاها کله چې راپاسېدو بدبخت هغوی نه نو په دې ټول قوم کې بدبختي خو د ټول قوم وه خو بیا په دې ټول قوم کې بدبخت دغه نهه کسان او په دې نهو کې بدبخت څوک وو ابو یدیو فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها نؤوي دويتا رسول الله يعني صالح عليه السلام وتوي
ناقة الله وسقياها لحاز كي دو خدالا أو دوار دو بوداغي لحاز كي قرد دسو نواي أو في سورة هود كي أو في نور سورة تونو كي تك عراف كي ألت دا واقع تفصيل سر راغي لدا أغزي وقوري أو تفصيل وقوري نالت دي تفصيل شتي وديز قال لنا بينا كريا فكذبوا ندوي دروغ جن وغنو دغا پیغمبر نا خبر او نمان فعقروها نو علا لیکر آغوخا گزارو نبیو کرو علا لیکر بس سیرتونی کی دیس رازی چیر آغی دا خیٹ نبچه رو تو و دا غرط رب تیمند کرو دری آوازو نیو کرو نبیو تا صالح علیہ السلامو تمتعو فی داریکم ثلاثت ایام دری ورزی مزی وقل بیو استاسو پتاو لی بيبي الله عذاب روسو تواهو بربادكو الله سوي فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها نتبعيرا واستعبا ديبان دي رب ددوي فسبب دا قنا ددوي نبرابركو حلاكت بديباني ترقوم اللوي ما تباكو وزدي تفايدي خبر ووري دي قيمتي فايدة دا اوخا سو کسان والا لکڑی دا یو حقیقی جسو کا سو کو یو اولا تبا طول قوم کو سوال اولی طول تبا کو اگر طول چرا غلی ناس خو متفق ہو سرکن دا فائدی زن سریز دکا بکم زکی چی گناہ کی گل تبا کینے نگو رہے یہ سلوی نا نا دا ٹی وی دا لکانی زن لگوری وی باز دیسی ویدہ مونسر ملاو شکن علکانی ویزان لگوری نو تو سر متفق دی جی غلی ناسی کن نو بدی علکانو چی عذاب رایش نو جبریل بدی تاو چتای چی ندنکتو دیدی وچت کئی تب سرم تواکی ہے کن پا کم زکی چی گناو نکی گل تبا نکی نی عذاب اس پتن لگی جی سٹیم رایش او چی راغے نو تب سر زیزکا چی تغلی وی او دا غلی انسان دیسی دی لکا متفق لکه دو کسان دیو بل سورانه کی یو بل وی جنگ ورغه په یو بل وین رماتی موت لا سونه د شي خو دی به سینه ګور موت نو خلق با شي صدق راو با شي نتیجه سو څه خیال له چې نه ډېر خسرې د دې د جنگ نو خوخ دې څه وی نو خلق په ټول ماته خبره کی چې دې بدبخت دې چې ولاړو ګورو خو دې پر ازي وکړي چې پرې دې یو بل وین رماتی دا دیرو دا مشران دی سپینگورو سر مانگ ملوش مانگو تو رو را تی پس علکان دی جو بس موت دیروی لی علکانی زان لگوری وی علکانی زان لگوری یا باز کسان سوی ما شمانو لی بردیش را وڑی پس غریبانان غریبانان و منستا زلس وزی ویده ده ویده لگ مسرو پشی وزگور استا پا دی وڑو دومر زلس وزی چی لگ سات لی بغیر تیوی نپری دیزه که جی بی تنگی دلی بندنو چی جهنم تی وا چی رب العالمین بیدی بزرن سوزی جهنم ته بوزی زړه دې پینس وځي او په دې کې دې پزله سوځي چې لکه لک سات کاغو وی گاونډیانو کرے زی جی بیا وی تاسو څه خیر دې گاونډیانو کرے تل خې دي او کو دې انډیا دمانو ته کته خې دي ها زه خدای دې گاونډیانو سره لړ شي کنه وړو سره دې لو بشو کی دا غي سره وسوم خراب شي خو دې کور نه په وتو بل گدد شي دا وړو سره شپې کې په دې بدد شي کنه دې کې خو ته دې تبي شروع کړی ته پوسی مکو ارسه دی ولا خراب کو بی ٹی وی باندې خا د اصحاب السبت قسم بیان کړي او په صورت عرف کې اصحاب السبت څوک دي خالي ورز کې چې کوم دوکه کوله الله په دغه واقع کې یو قسم خلق ذکر کړي چې هغه به دوی ته نصيحت کو او دوی می هغه خلق ذکر کړي دي چې هغه به دا کار کو دوکه کوله دریم آغا قسم خلق ذکر کہ وہ اذ قالت امت منهم لم تعظون قوما اللہ مهلکهم او معذبهم عذابا شدیدا دریم پکی کمی ہو اللہ بندگانو تاسو بدی سڑو پر سلن خطی دون منی خبرا زن مستلے کوئی ناغو تسوی معذرتا الى ربکو زمان اوزر بجور شی کتاب بوز اللہ تبوسی کمی سر خو جوابی گیا دویم سپت لی کاللہ و لہدایت ورکی آیت آغا ایتون بعد اللہ وی ما تباکرو تغا اصحاب سبت میں سکڑو تباہ کرو در خنزیر پر شکلون شایدوگان پر شکلون عذاب پر اللہ را وست
وأنجينا الذين ينهون عن السوء أو آغا كسانت ما بجكلو كمو جدا بدو كارونا ناخلق منا كول علماء ويدا داغا دوين فرقي بكي ذكر ونشو أكما جي غالي ناس توداغي ذكرو شو مطلب دا جاغوي دا دي أولونو سر لارو تباشو نسيب دقا دي كامياب شو كمو جي نسيحات كو نو دارت ويم گوري پا کم زكي جي گنا کی گو تبا کی ناسي غالي نو بالکل خبر برتر دوی سے شریک ہے اسی خبر نہ کہ چنا موت ویلی موت دی چ موت دی چ کم انکار کی کنا اگے خبر دیر طریقو کولیش خبر می دی پوری کولج بکم دیرو کی ڈیشن پرت دی او چ طاقت رسی او نیل ری کی نو دوس گرے شریک جی دی بیل ری کی او کم چ طاقت نشتی دل ری کولو نو زان دی دی زین لری کی دا خدا چ سر طاقت شتی کنا کنشتی ہا دلیل کسان مال سخت غصه اولی ده باز داشت غصه مرد رایشی دلیل ده پر ده غصه رایشی گرد ما چه سزادی دشمنی نیشتی تا پوشتی که کم سی تا مزدوری لطلاوی وی جیز خو عرعر تطلاو ما او سو گوزی تبوکت آخ تبوکت تا مزدوری لطلاوی وی اول تطلاو نو پا دی شلو که تا پروتوی وی او خبرو زتو وی رو رستاسو بری دیره که در دیشو در پلبونه سندری لگی دیری تا دی دیره نزی ولی نه خواتی دو متره که بلا دیره والا عرعر تبوکت تا نیم جل تلارش اخو شری خو دو متر وی جی دلته زمو ما ماری هغه بلوی دلته زمو تر دی هغه بلوی ما شرورم دی وس ما مام دی غرورم دی او ترم دی او چیکر د مزدوری د پر هیچ ته ګوري هیچ ته نه ګوري په دغه شړو کې پروتي زمو غیرت ته د دین د پر جره سره شتینه نو دو خبرې د چا جی طاقت رسید ختمول او نه ختمې دی به شریک ته بالکل او چې څوک هلته اوسیږي او طاقت یې نه رسي نو دا طاقت خو شتي کنه چې ځای بدل کړي نو دله پکار چې ځای بدل کړي په اخره کې الله وایي دا سورت په اخره کې ولا یخاف عقباها او نه یرید الله د نتیجې د دې کار نه الله اکبر الله وایي دا ټول قوم مې تباه کړو ګوره یرېدم نه چې دا قوم به کسو زمانه بدل واخلي یا دا خلک به راپسې راجمع شي یرېږي څوک یری کو کمزور ہے جسو کہ یری لگو مثال کی زتا سر جنگ کوما نچتا ما وجنی نو یو یرا بدی پزلا کی جی گرے خلق برن تپوس کی کی دی شی دت قام والا کی دی جی دنا سب والا کی دی جی د مرگری ډیر خبر بستا پزلا کی راځي نتب دغی در سما ته سنی شی ویلې رب العالمین وی ولا یخاف عقباها او زنی یری گم د دینا جی سوک برن تپوس کی نہیں ریگی اللہ دینا اور نہیں ریگی دینا چی نتیجہ بے سر ہوجہ ارہ نتیجہ دی رہوجہ رب العالمین دے اس پر وائی نشتی دی نتیجہ دی رہو تو ندیس رچے دا سورت ہم اختتان طور سے درس ہم اختتان طور سے اللہ سبحانہ وتعالی دی منگ پوکی پا قرآن و حدیث مانی اور اللہ سبحانہ وتعالی دی منگ لتوفیق راکی چی دی اخبرو نفسون و تزکیوک اور اللہ سبحانہ وتعالی دی منگ دا گناہونونا اور دا غدنا فرمانین اللہ منگ لری ساتھی